د طالبانو لخوا د پانی پت په نوم د ځانګړې قطعې جوړول او غبرګونونه. زید حامد وایي طالبان پر هندوستان د برید لپاره دا قطعه جوړه کړې ده. چې نورو څه ویلي جزئیات یې همدغه ویډیو کې وګورئ او مینه چینل هم سبسکرایب کړئ. وړمه ورځ طالبانو ختیځ ننګرهار کې د پانی پت په نوم ځانګړو ځواکونو یوه ډله جوړه کړه چې پاکستانیانو یې هرکلی وشو، خو د هېوادوالو تند غبرګونونو سره مخ شو. د پاکستان استخباراتي ادارې یو مشهور جاسوس زید حامد په دې اړه لیکلي، طالبان پر هندوستان د حملې لپاره د پانی پت په نوم د ځانګړي ځواکونو نوې قطعه جوړه کړه. د پانی پت جګړه یوه تاریخي جګړه وه چې مسلمانانو هندوانو ته ماتې ورکړه. د طالبانو لخوا دا اقدام د هرکلی وړ دی او لوی پرمختګ دی. بل خوا یو شمېر شنونکي لیکي چې دا د پانی پت جګړه کې افغانانو هندیانو ته ماتې ورکړه. په داسې حال کې چې طالبان لا په رسمیت نه دي پیژندل شوي، نو داسې اقدامات کولی شي چې د هند غوسه راوپاروي او طالبانو ته به په نړیواله کچه لویه سرخوږي جوړه کړي. خالد سادات لیکلی، احمد شاه بابا په 1955 میلادي کال کې د مرهټیانو ځپلو لپاره د پانی پت سیمې ته لښکرکشي وکړه او هلته یې باغي مرهټیان کنټرول کړل. د وخت په تیریدو سره هندوستان هیواد جوړ شو او تر ننه د یو مستقل دولت په توګه زموږ په ګاونډ او سیمه کې موقعیت لري. موږ باید د هندوستان سره د ښو مناسباتو او اړیکو بحث پرانیزو. طالبانو تازه د پانی پت عملیاتي قطعه په نوم یو پوځي تشکیل جوړ کړی او درې خبرې ترې جوتېدلی شي. لومړی، پانی پت د هندوستان هیواد برخه ده چې په هیڅ صورت ورته افغانستان د جګړه ییزې موخې په سترګه نه شي لیدلی. همدارنګه هند د افغانستان په تناسب کابل لس چنده مسلمانان لري، نو بیا خو پرې هند عملیات هیڅ امکان نه لري. بنا د دغې قطعې په نوم تشکیل له حماقته پرته بل څه نه شي کېدی. دوهم، د هند او پاکستان ترمنځ دایمي دښمني وجود لري. که طالبانو هندوستان ته د پاکستان سره د خواخوږۍ او طرف نیولو په پار دغسې نمایش او پوځي تشکیل جوړ کړی وي، نو ستر حماقت دی. دریم، اوس مهال هند او پاکستان خپلو کې پر ګرمو ناندریو بوخت دي. که د کورنیو چارو وزیر حقانی د پاکستان په اشاره او سترګک دغسې چاره ترسره کړي او د پانی پت په نوم یې پوځي نمایشي تشکیل جوړ کړی وي، څو هند ته وښایي چې موږ د پاکستان په خدمت کې یو، بیا خو لا غلامي پرته بله معنا نه لري.